بسم الله الرحمن الرحیم. په ایډز باندې به خبره کوو. ایډز AIDS چې د ایډز تاسو ته پته وي چې دا زمونږ سره د څه نه ابریویټ دی. دا وایي اکوایډ اکوایډ ایمیونو ډیفیشنسي سینډروم. دې کې سیستم داسې کېږي چې کوم وایرس راځي هغه وایرس ته موږ HIV وایو. کازیټیو ایجنټ د HIV دی. هیومن ایمیونو ډیفیشنسي وایرس دی. اوس وګورئ په دې کې دا چې تاسو ته کلیر چې دا وایرل ډیزیز ده. دا څه دی؟ وایرل ډیزیز ده او د وایرس د وجې نه لګي. ما تاسو ته وویل چې ولې پکې موږ وایرل او بکټیریل انکلوډ کوو؟ ځکه چې موږ بیا د دې په ټریټمنټ باندې چې کله خبره کوو نو بیا انټي وایرل یا انټي بایوټیک موږ ورکوو. دا د هیومن ایمیونو ډیفیشنسي وایرس دې ته ځکه HIV وایرس ورته ځکه وایي او ایډز دې ته ځکه وایي چې دا د انسان په ایمیون سیستم باندې اټیک کوي. د انسان ایمیون سیستم چې کومه دی هغه څه کوي؟ دا ډسټروی کوي. که د دې د وایرس خبره موږ وکړو نو د دې وایرس خو به تاسو ډېر زیات پیژنئ. د دې دا وایرس چې کومه دی یو خو په دې کې چې تاسو ته یو د دې دا سپایکس چې کومه دي دا کوم چې 72 سپایکس یې اکارډینګ ټو یور بکس ورکړي دي دا سپایکس تاسو ته کلیري یو ماته یو پیو سپایکس جوړ کړه. دې ته GP120 وایي، ګلایکوپروټین 120. بل چې تاسو ته دا خبره کلیري چې دا زمونږ سم سینګل سټرینډډ RNA وایرس دی. اوس وګورئ کله چې سینګل سټرینډډ RNA وایرس شو اټ مینس چې د دې پروګرام چې کومه دی د دې جنیټک مټیریل چې کوم دی یا د دې پروګرام چې کومه دی دا په څه کې سټور دی؟ په RNA کې. او تاسو تر دې خبرې علم دی چې کله DNA نه RNA جوړیږي نو دې ته موږ ټرانسکرپشن وو. دې ته موږ څه وو؟ ټرانسکرپشن وو. او د دې نه چې کله پروټین جوړیږي PROTIEN نو دې ته موږ ټرانسلیشن وو. ټرانسلیشن او دې ته سنټرل ډوګما اف دی لایف وایي. د خبرې مقصد مې دا دی چې جنیټک مټیریل ټول عمر DNA د دې نه RNA جوړ شي او RNA ټرانسلیټ شي پروټین ته یا سټرکچرل یا فنکشنل زموږ څخه دا پروټین جوړیږي. اوس وګورئ چونکې دلته جنیټک مټیریل DNA دی د RNA دی سوري نو دا به فرست زموږ څه داسې کار په دې کې کېږي چې دا RNA DNA ته کنورټ کېږي. دا RNA څه ته کنورټ کېږي؟ واپس DNA ته. دې پروسس ته چې په هغې کې د RNA نه DNA جوړ شي نو دا ټرانسکرپشن وشو خو د هغې ریورس وشو. د دې د وجې نه دې ته موږ ریورس ټرانسکرپشن وو. د دې ریورس ټرانسکرپشن دپاره په دې وایرس کې خپله یو خاص قسم انزایم وي. دغې انزایم ته څه وایي؟ دغې ته ریورس ټرانسکرپټیز انزایم وایي. دا فار ایگزامپل هغه انزایم ده کومه چې ریورس ټرانسکرپشن کوي نو دا ریورس ټرانسکرپټیز ده. نو دا د دې وایرس په باره کې یو څو امپورټنټ خبرې دي. اوس وګورئ دا وایرس چې کله زمونږ باډي ته انټر شي نو دا په ایمیون سیستم کوم زمونږ سره سیلز دي نو هغه CD4 پازیټیو سیلز دي په هغې باندې اټیک کوي. د هغې خبره به کوو خو که لیټل بیټ موږ د ایډز په پریویلنس باندې خبره وکړو. د ایډز په پریویلنس باندې نو ستاسو په بک کې لیټل بیټ شامل دي نو په دې به لږه خبره وکړو. که تاسو نن سبا وګورئ نو تقریبا په ټوله دنیا کې 42 millions people چې کومه دي 42 millions people دا د HIV and AIDS سره ژوند کوي. یعنی HIV انفیکشن دوی ته شوی دی یا دوی ته ایډز شوی. دې به خبره کوو چې HIV انفیکشن څه شی دی او بیا پرې د ایډز لیبل به موږ کله لګو دې باندې به خبره کوو. خو چې دا خبره تاسو ته کلیر وي چې تقریبا 42 millions دا ویلیوګانې مخکې 33 to 35 millions وي خو هغه آی تھنک چې د 2006 هغو کوم عدادو شمار اخیستی و هغه ستاسو په بک کې به لیکلي چې د نن نه 20 کاله مخکې که نه خو اوس خو تقریبا 40 کاله مخکې راځي نو چې دا تاسو ته کلیري. د دې نه علاوه 3 millions people چې کومه دي 3 millions people پر ایر چې کومه دي پر ایر په دې باندې انفیکټډ کېږي. په دې باندې څه کېږي؟ انفیکټډ کېږي. او چې دا خبره تاسو ته کلیري چې 3.5 million څومره د 2.5 نه د 3.5 for a different book different values لیکي خو 3.5 millions people چې کومه دي millions دا 3 millions د دې نه ډای کېږي every year.
دا څه کېږي دا ترې مړه کېږي او 3.5 میلیون نیو کسان چې کومه دي په دې باندې څه کېږي نیو انفیکشنز چې کومه دي دا پې انفیکټډ کېږي نیو کسان په دې باندې انفیکټډ کېږي یا انفیکشن کاس کېږي. اوس وګورئ فرست کیس چې کوم فرست کیس کله راغلی و دا په 1981 کې آی تھنک په 19 اف آی ایم ناٹ رانګ صحیح په 1981 کې په یو اس ای کې په امریکا کې په فرانسیسکو نیویارک کې فرست ټایم دا څه شوی و دا مخې ته راغلی و او ډسکور شوی و. بیا په فرست کیس چې کوم فرست کیس په انډیا کې دا په 1986 کې په چنای کې چې کوم په چنای کې هلته دا ډسکور شوی و. پاکستان هغه به تاسو چک کوئ په ګوګل کې سرچ ورکئ فرست کیس کله په پاکستان کې ډسکور شوی و د ایډز چې دا و. که تاسو وګورئ په دنیا کې تقریبا په دې 42 میلیون خلکو کې په 42 میلیون خلکو کې 70% پیپل چې کومه دي دا د افریقې نه دي ښه فرام افریقا او دا تقریبا 20% چې کومه دي دا د باقي ایشیا نه دي او 10% پیپل چې کومه دي دا پیپلز دا د ایسټرن ورلډز نه دي یا ادر ورلډز نه دي ښه ویسټرن ورلډز نه دي ادر. اوس وګورئ تاسو ویلی شئ چې په دې کې دا 90% دا کیسز چې کوم دي دا په ډیولپینګ کنټریز کې دي ښه په ډیولپینګ کنټریز کې دي. ښه د دې ایډز په باره کې یو بله خبره یاد ساتئ د دې ایډز منګه 1 دسمبر چې کومه دی 1 DEC دسمبر دا منګ ایډز ډے مناوو ښه دا منګ څه کوو ایډز ډے مناوو. کله کله به تاسو لیدلي دې کرکټرانو دې فوټبالرانو یو ټولو دلته یو داسې ریبن لایک سټرکچر لګولی ښه دا ریبن یې داسې دا ریډ یې ښه دا ورته ریډ جوړ کړم دا ریډ ریبن یې ښه ریډ ریبن دا د ایډز ډے منګ مناوو د اویرنس دپاره. اوس وګورئ دا وایرس زمونږ سره ایګزیکټ انټر کېږي څنګه یو خبره په دې کې تاسو بله کلیر ساتئ چې کله دا د هیومن پینس دی په دې باندې دلته کومه پرده یي ښه دا پرده چې کومې دې ته فورسکن یا پریفیوس وایي مسلمانان داسې کار کوي دا پرده سرکمسیژن کوي دا لرې کوي ښه سنتونه کوي دا چې کله لرې کوي دا وایرس اکثر په دې ځای کې ښه نو مسلمانانو ته ایز کمپیر ټو د هندوانو یا د نورو هغه خلکو چې هغوی سرکمسیژن یا سنتونه نه کوي هغو په مسلمانانو کې ایډز کم لګي نو د یو دا د سنت طریقې یا د سنتونو یو فایده چې تاسو ته یاد چې ایډ دي مسلمانانو ته کم لګي ښه. دویم کله چې دا زمونږ باډي ته انټر شي زمونږ باډي ته چې کله دا انټر شي نو د دې زمونږ د باډي د هغې سیل څخه کار دی کوم چې زمونږ د باډي امیون سیسټم کې د هغې مین رول دی چې یو خبره تاسو ته دا کلیري چې دا ټي هیلپر سیلز چې کومه دي ټي هیلپر سیلز په دې باندې دا فار ایگزامپل ټي هیلپر سیلز د په دې باندې یو خاص ریسپټري دې ریسپټر ته CD4 ریسپټر وایي نو دا GP120 د دې سره انټریکشن کوي او دې سیل ته انټر کیږي او دا سیل چې کومي دا ډسټرای کوي. اوس یاد ساتئ دا ټي هیلپر سیل سمپل نه دي ښه که تاسو بک وګورئ او تاسو په دې باندې کار وکئ نو زمونږ د باډي چې څومره د امیون سیسټم سیلز دي په هغې کې مونوسایټس یعنی دا مونوسایټس هم CD4 پازیټیو سیلز دي دا مونوسایټس چې کله برین ته لاړې شي او یا په برین کې کوم د هغې میکروپیج دي هغې ته مایکروګلایل سیلز وایي یا مایکروګلایل سیلز چې کوم دي دا هم CD4 پازیټیو دي یا زمونږ د باډي میکروپیج چې کوم دي میکروپیج دا هم CD4 پازیټیو دي یا زمونږ د سکن یخته ډینډریټک سیلز دي د سکن یخته ډینډریټک سیل دي لنګرهان ورته وایي لنګرهانز ورته وایي هایلایټس اف لنګرهان خبره نه کوم چې په پنکریاس کې دي لنګرهان سیلز دي دا هم CD4 پازیټیو دي او که تاسو په سپلین کې وګورئ یا تاسو په لیمف نوډ کې وګورئ نو په دې کې ډینډریټک سیلز دي دغه ډینډریټک سیلز ته فولیکولر سیل وایي فولیکولر سیل یعنی टी हेल्पर सेल्स एक मोनोसाइट्स 2
مایکروګلایل سیلز 3 میکروفیج 4 ډندریټک سیل 5 او پولیکولر سیل 6 دا 6 ټایپ اف سیلز چې کوم دي دا ایچ آی وی وایرس چې کوم دی دا څه کوي دا ټارګټ کوي او کله چې د دې تعداد کم شي نو زموږ په بوډي کې بیا څه کېږي ساین سپټم اف د ایډز راځي یاد ساتئ د ایډز په انیشیل سټیج کې هیڅ ساین سپټم نه وي کله چې انسان کمزوری شي نو په قلاره په ده کې ساین سپټم راځي په ساین سپټم کې د دوی مایلډ فیور شامل دی یا لاس اف اپیټایټ شامل دی یا ویټ لاس دی یا مایلډ انفیکشن مایلډ انفیکشن ورته کېږي دا کامن ساین سپټم دي خو په سویر کیسز کې به څه په سویر کیسز کې بیا دوی ته سویر انفیکشن کېږي او کومه بیماري چې دوی ته ولګي ډیره په مشکله باندې څه کېږي هغه حل کېږي یاد ساتئ د دې ایچ آی وی یا د دې ایډز والا چې څومره مریضان دي اکثر هغوی ته کینسر لګي څه شی ورته لګي کینسر او په کینسر کې ورته کم کینسر لګي سکین کینسر ورته لګي نو دا مریضان اکثر د سکین کینسر د وجې نه مري چې یو خبره بله تاسو ته کلیري چې د دې ایډز د وایرس سره که چېرته یو سړي وایرس د دې دا ډیزیز ډایګنوز شي نو دا کولی شي چې 100 کاله زندګي وکړي 100 کاله زندګي وکړي ما په یو ویډیو کې دا خبره منشن کړې وه ما ویل چې هیپاټایټس بی از مور ډینجرس دین ایډز اکثر په ډیرو زیاتو خلکو به کمنټ کړي چې دا ستا څه مطلب دی مطلب مې د خبرې دا و چې هیپاټایټس بی تا ته کله وشي او هغه خپل کمپلیکیشن وښیي هغه خپل سویر سټیج ته لاړ شي نو هغه به تا په 15 کاله کې مړ کوي او که دا تا ته انفیکشن وشي او دا مطلب ته د دې څخه ټریټمنټ اخلي نو تقریبا دا د 100 کارو پورې ته په دې باندې ژوند کولی شي د دې سره ژوند کولی شي نو د دې د وجې ما ویلي چې هیپاټایټس بی مور ډینجرس دی دا خو زموږ سره د دې لیټل بیټ دا وشو اوس وګورئ دا لګي څنګه یو خبره یاد ساتئ چې دا زموږ د بوډي د سیکریشنز د وجې نه لګي سیکریشنز د بوډي نه دا لګي اوس په سیکریشنز کې څه شی راځي په دې کې سلیوا راځي په دې کې ټیرز راځي په دې کې نیزل ډسچارج یا نیزل سیکریشنز راځي په دې کې سیمن راځي په دې کې ویجاینل ډسچارج یا ویجاینل سیکریشنز راځي ایون چې کوم دی زموږ بلډ چې کله موږ د یو کس نه بل ته بلډ ټرانسپیوټ کوو نو د دې د وجې نه هم لګي د دې نه هټ کار دا څنګه لګي دا کله کله موږ په دې باډۍ باندې ټټوان جوړو یا اکثر د انګریزان ټټوان جوړوي نو د شیرینګ اپ نیډلز د وجې نه د شیرینګ اپ ریزر د وجې نه او د شیرینګ اپ چې کوم زموږ سره سرنجز دي د هغې د شیرینګ د وجې نه هم راځي اکثر زموږ په علاقو کې خو به پخوا په زنګانه دا کار کېدو اوس خو نه کېږي په یو دغه باندې اختان ورکول په یو قینچۍ باندې یا په یو بلیډ باندې چاله دا ویښتان صفا کول یا په یو سرجیکل بلیډ باندې سرکمسیجن کول یا اپریشنونه کول سرجرینې کول دا ټول زموږ څه شی دي دا د دې د سپریډ طریقې دي او په دې طریقه باندې زموږ سره د یو انسان نه بل نور نارملی دا زموږ سره موږ چې څه نه لګي د سیکجوال کانټیکټ یا د سیکجوال انټرکورس د وجې نه لګي د دې څخه خپل پراپر ټریټمنټ نشته دی اوس خو آی تھنک چې په امریکا کې د دې ټریټمنټ راوتی دی خو موږ د دې پریونشن چې کومه دی پریونشن په هغې باندې ډېر زیات کار کوو ما تاسو ته دا خبره الریډي منشن کړه چې 1 ډسمبر چې کومه دی د موږ ایډز ډے مناوو او دې نه موږ څه کوو اویرنس اف د ایډز په باره کې موږ ورکوو نو موږ د دې د ټریټمنټ په ځای باندې د دې د اویرنس باندې خبر کوو د دې په ټریټمنټ کې اکثر موږ انټي وایرل ډرګز ورکوو خو چې تاسو ته دا خبره یو کریسټل کلیري چې کله چاته ایډز وشي نو دا موږ الیمینیټ کولی نه شو دا موږ د بوډي نه ختمولی نه شو که دې له موږ کم انټي وایرل ډرګ ورکوو نو موږ د دې د انټري چې کومه ده د دې سره کمباین کېدل بیا دې ته انټر کېدل بیا دننه د دې ریپلیکیټ کېدل او بیا واپس د دې نه د لایسیس اف د سیلز نه بعد واپس د دې وتل دا سټیجز چې کومه دي دا موږ څه کوو دا پریونټ کوو او دا ډیزیز چې کومه دی موږ د پروګریشن نه منې کوو دا موږ نشو کولی چې کوم زموږ سره دا یو ځل زموږ باډي ته انټر شو نو دا زموږ د باډي د ډي ان اے حصه جوړه شي نو موږ به ټول ژوند چې کومه دی د دې سره دا تېرو او په دې طریقه باندې موږ کولی شو چې د دې پریونشن وکړو خو ټریټمنټ د دې پاسبل نه دی باقي چې کومې خبرې پاتې وي نیکسټ ټایم به په هغې باندې بیا انشاءالله ډسکشن وکړو دومره کافي دي